Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Taasu program Gore Ghorzang Pakistan Television Peshawar Center na neekh paniga aw zem Bakht Zaman Yousafzay. Katun kunan ba mung khabar kaw da Imran Khan chi da Amerika kam dorawa taasu mung tolo katal chi Imran Khan da Amerika doraw kra da de dore pa shuru ki gai al ta ki business community sar khabar ukre bya agai chi da White House talaadu The White House په مرکزی دروازه د امریکای صدر ډونالد ترامپ په خپل هغه ته هرکلی وې بیا د هغه اول افیس کې میټینګ وشو غی نه پس بیا پریس ټاک وشو د دې نه پس بیا عمران خان پرون یو ایس آی پی کې خبرې کړې دي بیا کانګرس ته تللی دي او پاکستانیانو سره خبرې اترې کړې دي او دغه ټول وزټ ته انټرنیشنل میډیا چې دا ډېر زیات کوریج ورکړی دی انټرنیشنل میډیا دې ته په دې نظر هم کتلی دي چې د پاکستان او امریکې تعلقات چې کوم دي هغه په یو نوي دور کې داخليږي دا ریسیټ کیږي په دغه ټوله دوره کې هسې خو ډېرې خبرې تېرې شوې دي خو د پاکستان په حواله بیا د پاکستان او افغانستان د تعلقاتو د افغانستان کې د عمل چې کوم دی پیس پروسس ورسره بیا د کشمیر په حواله چې کوم ډونالډ ټرمپ پیشکش کړی دی چې هغه په دې کې د منځګړتیا کردار ادا کولی شي که پاکستان وغواړي نو دا داسې خبرې دي چې د دې به راتلونکي وخت کې نه صرف د پاکستان دپاره بلکې د دې پوره سیمې دپاره د پاکستان او افغانستان دپاره او انډیا سره چې کوم تعلقات دي د کشمیر په حواله چې کومې خبرې اترې دي کوم سید علي ګیلاني هم هغه اپریشیټ کړې ده بیا اوورآل دوره چې ده بلاول بټو هم پرون هغه اپریشیټ کړې ده په دې ټولو خبرو به خبرې کوو خو د دې نه وړاندې چې زه خپل میلمنو سره خبرې شروع کوم زه غواړم چې د دوی پیژنګلو تاسو سره وکم زمونږ ړومبۍ میلمنه چې کومه ده پروفیسر ډاکټر منحاس مجید خان څوک چې چیرپرسن دي د ډپارټمنټ آف انټرنیشنل ریلیشنز یونیورسټي آف پېښور دوی سره مونږ خبرې کوو میډم تاسو په خیر راغلئ زمونږ دویم میلما سینیئر صحافي او تجزیه کار رفت الله اورکزی صاحب څوک چې بی بی سی دپاره پېښور کې کار کوي د سره سره پخوانی فاټا اوس چې کوم مرج ډسټرکټس چې کوم دي هغې کې دی کار کوي او د ټول خیبر پښتونخوا باندې د دوی نظر دی او ورسره دی د افغانستان په معاملاتو هم خبرې ترې کوي دوی سره به مونږ خبرې کوو زمونږ دریم میلما سینیئر صحافي تجزیه کار مشتاق یوسفزی صاحب دی دوی هم په افغانستان او پاکستان او خیبر پښتونخوا په دغه سیمه کې چې څه کیږي په دې دوی وخت په وخت تبصرې هم کوي لیکل هم کوي خبرې اترې هم کوي دوی سره مونږ خبرې کوو میډم ټول ناول به تاسو نه دا غواړم چې تاسو د عمران خان چې کومه دوره ده دې کې مختلف ایونټس بیا وشو دې کې آرمي چیف هم او د ډلو په کچه هم ملاقاتونه وشو مذاکرات هم وشو پریس ټاک هم وشو اوورآل تاسو دې وزټ ته څنګه ګورئ ستاسو څه تجزیه ده په دې اول خو ټولو نه مخکې تاسو مهرباني چې خپل پروګرام ته زه تاسو راغوښتلم جورو پورې چې پاکستان پرائم منسٹر عمران خان وزٹ تعلق ته امریکې ته دا یو ډېر خوشایند خبره ده په دې چې دا یو څو کالونه تعلقات داسې وو چې ډېر داسې کولډ غوندې وو اور هلته نه به داسې پرزیډنټ ټرمپ یا امریکن ریپرزنټیټیوز چې دي کانګرس والا هغو به داسې سټیټمنټس ورکول چې هغه به یو ماحول نور به خراب سه مس انډرسټینډینګز با چې کوم ټرسٹ ډیفیسټ و کنه هغه نور زیاتې ده نو ما خیال چې دا یو ډیر ښه سټیپ و پاکستان په حواله سره کوم چې وګورو نو زه به دا وایم چې پاکستان دا یو ډیر ښه فورن پالیسی اپروچ تا چې نه صرف لکه چاینا سره خودو موږ آل ویدر فرینډ شپ وایو چې دا بلکې موږ رشیا سره تعلقات یا اپروچمنټ شروع سوای دا ایران سو نور ریجنل ملکونه یورپ ته چې موږ وګورو امریکا یو واحد داسې موږ اوس پورې وایو چې لکه ډیر خلک به وایي چې ملټی پولاریټی ته دنیا روانه ده خو بیا امریکا یو سیلری دا چې کوم ورلد آرډر ده نو هغه نه موږ داسې کټ آف سوي ولولو چې موږ تب ډېر هرډلز و اور ورو ورو هغه اور هغه لایز کوشش کاو خاص کر چې موږ ایست باندې چې کوم ګاونډي مو ده هغه دا کوشش کاو چې موږ آیسولیټ کی دې دورې سره خاص کر چې پریزیډنٹ ټرمپ اور پرائم منسٹر عمران خان چې کوم ملاقات اوس چې کوم خبرې دوی بل سره وکړي بیا چې کوم پریس کانفرنس وسو ما خیال دا ډېری خبرې غسل له شکاره سوې چې الته طرف نه ګرم جوشي ده او دلته طرف نه لکه اغه یو پالیسی اف انگیجمنت تھا دې طرف نه بل خبره دادا چې امریکې ته یو دا احساس وسو چې
کدا ډیر اغه الائنس فارمیشن کی دی ریجن چې بشک دی ډیر طاقتور ملکی اکنامیکلی پولیټیکلی چې کډیر سٹیبلی بقول مجه ګمانډي خو پاکستان سټریټیجیکلی یو ډوره امپورټنت ملک تا غو دی پاره چې پاکستان بغیر دا چنه سی کولای امریکا اوس یو قسم زبوای چې سراوند سوای دا ډیرو خبرو چې ایران سره ایشو دا ورتا چاینا سره دو ریلیشن شپ تاسو ته پته ده چې دو ریکارډیل نه ده بیا افغانستان دو افغانستان نه وتل غواړي ایران سره لکه ټیکټ فولی یا چې کوم سچویشن یې هغه چیک کېدل غواړي دویمه خبره دا ماته ډیره پوزیټیو لګیدله چې موږ ملټری اسټابلیشمنت او پولیټیکل سایډ دواړه په یو پیج باندې یو جې لاړل آرمی چیف التا چکم مشر دے آرمی ول سره ملاو سو پینٹاگون چے لکه اغه یو میوچول اغه ریسپیکٹ پر بیسز باندے چې چور موږ ډیلیګیټس تلیول پرایم منسٹر سره اغه سره ملاو سلل بیا کانګرس ریپرزنٹیټیو سره چې پرایم منسٹر ملاو سو نانسی پلوسی دو سره مایک پومپیو سره نو ما خیال دا چې دا یو ډیر ښه او پوزیټیو سٹیپ تا پاکستان حکومت له طرف نه او امریکا له طرف نه چې مخ چې د پاره به ډیر پوزیټیو ډیولپمنټ کیږي رفت صاحب څنګه چې میډم خبر او کړه چې ملټری چې کوم اسټابلیشمنٹ او پولیټیکل چې کوم سیټ اپ ته دواړه په یو پیجو تاسو څه غنی چې دین سمره سترونګ پیغام لاړو انټرنیشنل کمیونټی ته بل تاسو ډیپلوماټیکلی دی وزټ ته سمره غټه کامیابی تاسو غنی دا د پاکستان د پاره او آیا پاکستان څنګه چې میډم خبر او کړه مخکې صحیح نو ریپرزینټ شوی مس انډرستانډینګ زیاتې دل سمره صحیح ریپرزینټ شو پاکستان د عمران خان په دې دوره کې ډیر مننه بخت زمان صاحب پرونه چې کله دا دوره مطلب لکه په ختمېدو دی او په میډیا باندې موږ ګورو او پاکستان کې مطلب مختلف په سوشل میډیا زموږ د پولیټیشین تاسو ذکر وو کو نو هغه ور لډیر مطلب لکه یو کامیاب دوره وای او موږ ور لهم مطلب د لکه چې سمره دینه مخکې د پاکستان سمره دغه چې وو تلو بدل تنا مطلب لکه هډ اف سٹیټس نو دا چونکی پہلا ځل مطلب د په امریکا کې هم ډونالد ترامپ صاحب چې وو لکه هغه یو د سې وو چې څنګه چې هغه الیکشن وکټلو په هغه باندې خلک ډیر زیات شوک وو بیا چې دا راغلو مطلب دا لکه امریکای کې چې دی کوم مطلب لکه مختلف اول د خپل الیکشن کمپین کې چې کومې خبرې کولې نو لکه مطلب دا ډیر خلک مختلف نظر سره بدی ته کتلو لکه یو هاکیش غوندې مایند یو کنه بیا دلته پاکستان کې چې عمران خان صاحب راغلو نو دا هم مطلب لکه کتاس ته یاد ویږي چې کله دی الیکشن وکټلو نو لکه وزیر اعظم شو نو هغه نه پس بیا باز د سیټی چینل چې دا یو کمپیریزن ان کړی چې دا یو شان غونډه مطلب دغه دی مایند ول خلک دي نو چې خان صاحب دلته نتلو نو مونږ هم مطلب لکه ایز ا جرنالست مونږ نظر ور باندې چیر دا خو اسنی خو د خیر لري د وړه چې دی ډیر دغه دی کوم ویل کې ګری فوت صاحب چې لکه دا سه کم لیډرشپ یو دینه تا همیشه یو خاص سرپرایز دی تاسو ا خدا دی چې بیا دا مونږ وایو چې بازو کتل لکه ډیر کله دغه وی کنه نو بیا یو خاص سیزن دی روزي نو دا دی چې لکه دا ډیر خوش دی لکه عمران خان ایون پفپل چې دی هغه چې کم پیس انسټیټیوټ ته خطاب کړی په دې ذکر کړی چې یار زړه زیات غبراو ما خو چې زه هغه ما څنګه ویلکم کما څنګه ما سره خبرې وکړو زه ډیر زیات لکه امپریس شوم او د دې دواړو لیډرشپ زما خیال یو کوالټي دام د دې ډیر سټریټ فارورډ خبره بالکل او نو دا دې چې لکه اغل پاکستان چې پوینټ اف ویو سره موږ وګورو ډیر زیاته کامیاب دوره دي کې شک نشته دي چې کوم کور ایشوز دي پاغه باندې تل خبرې شوې دي پاغه کې پہلا دا چې هغه کشمیرو کشمیر باندې چې دې مطلب دی لکه پاکستان ته پته سو وخت نه چې دې د انډیا او پاکستان لکه ډیر زیات ټینشن کې حالات پاتې شوې دي لکه دا چې پاکستان ډیر کوشش کړی دی چې هغه انګیج کی خبرو کې خو هغه بنه انګیج کیدو نو دا مطلب التنه چې امریکا یو ډیر پاورفل ملک ته او داغه چې دی مطلب لکه په انډیا کې مفادات دي او انډیا هم ورسره ډیر مفادات وابسته دي دا شان پاکستان او ټول دنیا لکه هغه یو سنټر پاور دی کنه نو التنه چې دا خبر راځي د کشمیر کوری شنو دا د پاکستان غټه کمیابی دی او دین علاوه چې دی بل چې زما کوم مطلب راي دی مشتاق صاحب په دې باندې ډیر خپويږي افغانستان ډیر ما چې څومره خپل خیال دی زم چې دا غا چې کومه دوره و دی مین فوکس چې د افغانستانو په دې چې هلته ډیر زیات اوس مطلب د خبرې فاینل سټیج ست روانې دي نو مذاکرات چې دی هغه پروسس ډیر مطلب پوزېټیو چې دی روان دي نو چونکی امریکا هلته دی نو هلته نه بوتو یو پلان وینو دا چې دی لکه په هلته کې آرمی چیف اور سره تللی دی لکه په سکیورټی ایشوز باندې نو دا ډیر لکه اوورال چې موږ ورلوګرو نو دا یو ډیره کامیاب دوره دی
اور انشاءاللہ د دې بچ دې راتون کې وخت باندې چې دې مطلب لکه ډیر خاص راتوي جی کتون کو دې نمخ کې چې مشتاق یوسفزئی صاحب سره خبرو کوم تاسو قتل چې بده کې ډونلډ ټرمپ دا هم ویل چې افغان پیس پروسس کې چې د پاکستان کم کردار دې دا ډیر زیات د قدر وړ دې او دا ډیر زیات امپورټنس لري بیا غي دا هم ویل چې کچره مونږه افغانستان نه واپس وتل غواړو نو دا مونږ د پاکستان د مدد نه بغیر نشو تللی دې کې ډیر کیژوالټیز کې دې شو مونږه اوایډ کو نو دې د وجه مونږ له پاکستان سپورټ پکاره مشتاق صاحب سو یو دی سټیټمنټ څنګه ګوري چې تاسو ډیر وخت نه دغه ایشو هم کور کوي دوه کې چې کوم مذاکرات او راوند شو هغه هم تاسو ته پته ده د دې سټیټمنټ نه پس تاسو څه غنئ چې دا پیس پروسس به څنګه مخ کې ځي د دې به څومره راوندز وي یا د دې به څومره فیزز وي څه سټریټجی به څه وي لکه تاسو دې ته څنګه ګوري تاسو مطلب افغان پیس ټیک دا چې کوم ټرمپ وی چې پاکستان د خپل رول دی کې او پلی کې تاسو د دې بیک گراوند چون کې تاسو ته پته ده وخت په چې مذاکرات شوی دي هغه ذهن کې وساتي او د دورې باندې تاسو خپل رائے مونږ لرا کې او دغه پروسس بسنګ وی لګه مهرباني نو دا چې د مونږ ټول یو ډیفرنٹ اپینین دی چې کوم د حکومت خلق ته یا د پاکستان تحریک انصاف سره وابسته خلق ته نو هغه ډیر زیات ایکسایټډ دی او هغه دا وی چې دا دوره واقعا ډیر غړ دوره دا سکسسفل دا پاکستان د برابر ډیر سروړي موږ ما مخال باندې د جذباتو نه کار اخلو او بیا بل طرف ته ورته سونو پوزیشن به هم دا وی چې هغه هغه دا اسپرډ نه کی هغه ته سکس ملون شي نو هغه اگینست لګیا دی پاکستان مخکې چې موږ هرب سٹیټ سینو هغه دوره کړی دی هغه هم الیکټډ پرایم منسٹر تلی دی تلکه خو تاسو وګورئ نو د مغرب او زمونږ د مشرق په کلچر کې او په مایند سیټ کې ډېر لوی فرق دی مونږ هغه تعلقات او رشتې په دې باندې مغرب کې داسې نشته هغې یو داسې پالیسي ده چې د چا څومره ضرورت دی کم وخته پورې ضرورت دی د سړي څومره اهمیت دی د مل څومره اهمیت دی د هغې پورې بای باندې انویسټمنټ کې کار کوي نو تاسو وګورئ نو یو څو میاشتې مخکې یو کال د مخکې زمونږ حیثیت بدلو د هغې لینګویج زنګ باره کې بدلو د هغې ریمارک زنګ باره کې بدلو پرزیډنټ ټرمپ چې وګورو د هغې ریمارک بدلو مونږ باره کې اگر چې پاکستان په دې جنگ کې ډېر زیات سفر شوی دی پاکستان نی کوم خاص کر پښتانه د خطه د تاون شوی اوس چې هغه ته ډېر زیات ضرورت دی او دا یو نیو پیلینګ دی چې کنه په دې ریجن کې سنوې ډیولپمنټس روان دي او په هغه کې د پاکستان کردار ډېر اهم دی ځکه امریکا چې دین ورات ورات هغه ټول سیزونه د مبارکې بدل کړل او زموږ تاریخونه شروع شو سره ټایم شفټ چې ستو یس نو موږ په کار دي چې موږ لکه داسې بلایندلی تاس نکولا داسې جذباتو نه کار نه لږ ګوري مس ارس سټ شو امریکا زمون بیا دوش بل ډیر خلک دی کې دیتم پته مې دی اوسه پوره چې دا د ټویټ سکه یو غي کې په بیا د خپل او را یو نو دا انتظار دی چې فالس سټیټمنټ نشي چې یاره په کوم کوم خبر باندې اګریمنت شوی دی امریکا یو خدای کولیشن سپورټ پند چې کوم هغه سٹاپ کړو غالب امکان دی چې هغه ملوشي پاکستان پرایم منسٹر د تلو نه مخکې د تک چې کوم کریک ډاون شو مختلف ادارو کو خاص کر په ځینې ګوندونه باندې او د هغې مشر چې حافظ سعید صاحب هغه گرفتار شو دا یو ډېر غټ خبره وه پاکستان باندې غټ دباو خو تاسو چې کوم ذکر وکړو نو امریکا اوس په هر صورت باندې د افغان جنگ ودرول غواړي امریکا د افغانستان نه تلل غواړي او دا چې کله بیا د خبرې شروع شو د افغان طالبانو افغان طالبانو د لومبې ورځې نه همدغه دریځ و چې موږ به خبرې کوو ډایرکټ امریکې سره امریکې کوشش وکړ چې افغان طالبان افغان ګورنمنت افغان پولیټیشن په خپلو کې انوال شوي هغې ته کامیابي ونه شوله بیا چې کله امریکې او طالبانو خبرې شروع کړلې قطر کې د دفتر کولاو شو نو پاکستان باندې بیا د امریکې دا غټ فشار و چې تاسو اوس طالبان مجبوره کوي چې دا د افغان ګورنمنت سره کینی پاکستان دلته کې ځینې خلک ونه سو هغه گرفتار کړل د باور ډېر زیات شو ځینې خلک پاکستان ووتله خو دومره اوس سکسس شو چې دا پیړنه زلمی خلیزاد چې دی نو لاړ چاینا ته پاکستان ته راغې وروسته لاړو او اوس خبرې په ډېر اهم سټیج کې داخلي شوې دي یعنی طالبانو روان شوې دي د دغه ملکونو طالبانو هغه چې کوم دریزو چې موږ به خبرې بالکل نه کوو تاسو وره چې اوس انټر افغان ډایلاګ او چې قطر کې نو هغه اگر چې افغان ګورنمنت لاندل خو هغه خلک چې کوم په هغه مذاکراتو کې ناستو طالبانو سره هغه زیاتره د افغان ګورنمنت خلک ته هغه ډېر اهم مودل لري تلکه نو دا یو غټ چینج راغی غټ شپ راغی چې هغه لاله خپل کوم لاو شو اوس امریکا دا غواړي چې هغه داسې یو تاثر ورکړي چې ګنې افغانستان کې هیڅ شکست نه دی شوی پاکستان د داسې رول پلی کوي چې بیا دغلته یو داسې تړون شي اګریمنټ شي د افغان طالبانو د افغان ګورنمنټ مس کې پولیټیشن مس کې چې یو نېشنل ګورنمنټ مخې ته راشي او طالبان سیس فایر اعلان وکړي زما په خیال باندې اوس چې کوم پیس کې ټاکس داخليږي اډه اهم دي هغه دا چې طالبانو ته پکار دي ګرنټرز امریکې ته پکار دي ګرنټرز دا سه اطلاعات چې کنه پاکستان افغان طالبانو چین روس پاکستان
ګرانټرز پېښ کړی چې مونږ به هلته خو نرځې نه کوو هلته به جګړه نه کوو امریکې سره دا غم دی که مونږ وځو او دوی بیا په خپلو کې نښلي جګړه کېږي نو به ډېر زیات بند نمي مونږ دپاره نو داسې یو تاثر ورکوي امریکا په نړۍ کې چې ګنې مونږ وځومو جنگ هم ختم شو القاعده ته شکست هم وشو او افغان ګورنمنټ او افغان طالبان په خپلو کې روغه کوي نو ټول اهم څه چې هغه دی خو دا به څنګه کېږي آیا افغان طالبان افغان ګورنمنټ په تیار شي چې بل سره کار وکړي دا ټول نه مشکل کار اوس دغه ځای کې دی او پاکستان زما په خیال باندې پایې کې ډېر ښه رول لوبوي جی میډم تاسو چونکې د انټرنیشنل ریلیشنز ایکسپرټ یې تاسو په دې کار هم کړی دی څنګه مشتاق صاحب خبره وکړه چې موږ له ډېر زیات اوور امبیشیس هم نه دي کېدل په کار خو دام ویل کېدل چې دا ډیپینډ کوي د دې ډونلډ ټرمپ او عمران خان پرسنل ریپو باندې چې د یو بل سره څومره پرسنل انډرسټینډینګ ډیولپ کیږي نو د دې چې کوم خبرې شوې دي دا به اعلی صحیح طور میټریلایز کیږي بل عمران خان دا ویل چې طالبانو ماته اپروچ کړی او د خبرو اترو دپاره خو چونکې افغان ګورنمنټ نه غوښتل نو زه هغه ټایم سره ملاو نه شم خو اوس چونکې ډونلډ ټرمپ زه انکرج کړم نو زه چې پاکستان ته لاړ شم نو زه به ړومبی کار دا کوم چې زه به دوی سره ملاوېږم دی تا تاسو څنګه ګورئ بینګ ان ایکسپرت اف انټرنیشنل ریلیشنز د اوورال سیناریو ته آیا دا به دومره زر پاسیبل وي پاکستان ګورنمنټ ته پاره دی کې به جیز ال پک فرام یوسفزای صاحب چې څنګه ویل لکه چې لکه موږ ډیر زیات اوور امبیشس کې ګونو او ریلیشنز کومه پاکستان او د امریکای وګورو کنه نو هغه کې همیشه اپس اینډ ډاونز دي اور هر واری چې موږ ضرورت پېښوې ده نو بیا موږ وایو چې بای لکه یو ایس هاز ابندنډ اس دا خبره بیا نمبر 2 تاسو خبره وکړه چې عمران خان اور ډونلډ ټرمپ پرسنلی چې کوم ډایلاګ سوې ده نو ما خیال ده امریکا یو داسې ملک ته چې موږ ورته ویلې سو چې هغه فورن پالیسی چې کنسیسټنسی انډیویجوال ډز ناٹ میټر نه جی په دې چې فورن پالیسی کا هغه ریپبلیکنز وی کا ډیموکریټس وی ریجن تک تاسو ګورو ریجن وایز اور ګلوبلی کا ګورو فورن پالیسی دوی وای اوس هغه نقطې باندې به موږ بیا راځو چې اوس موږ ضرورت محسوس سره چرنګې ما مخ چې ویلله چې بای دو ته احساس تا چې پاکستان بغیر دا هغه نسی کېدلای کني دو زیات سټریټیجک پارتنرشپ خو ګوره انډیا سره ده ټیکس ولا بیا نور کتا سو ګورو سنټرل ایشیا د سره چې بارډر باندې ده الته ډیرو ملکونو باندې لکه امریکن انفلوئنس تا اور امریکن بیسز دي خو دو ته پته ده چې لکه طالبان کا نیگوسیشن ٹیبل تراولی یا خبرو باندھے اخی نو پاکستان دے چے امداد کرے سوک دا گارنٹی گارنٹی مشتاق سے خبر نہ جی گارنٹی والا بزدا وایم چے پاکستان لک چرنگے پرائم منسٹر عمران خان افلو ول چے زبا پورا کوشش کم صحیح پدے چے طالبان ډیر گروپس تھی بیا لکه اوس چې چرنګي یوسفزای صاحب خبرو کړل چې ایک ګورنمنٹ ریپرزنٹیټیوز ولل افغان ګورنمنٹ ریپرزنٹیټیوز ولل خو هغه ناٹ ایز افغان ګورنمنٹ الته دو ریپرزنٹ کړای نه ده لکه اوس دو دوره ویلنگس لل لکه پاکستان انفلوئنس تا ده خو دوره حد پورې نه چې بای لکه موږ یو خبرو کو اور دوی منی نو دا یو چیلنج ده پاکستان دی پارا خو امریکې ته دا معلوم سه چې بای لکه پاکستان موږ امداد کولای سي په دې چې امریکا اوس هر حال چې افغانستان نه وتل غواړي صحیح او جی څنګه تاسو خبر وکړه رفت صاحب لکه مونږ خو به دومره اکسایټیډ کېدل نه دي په کار خو امریکا ظاهره ده چې دا او هغه د پاکستان یو کردار دی کې ویني هغه ایکسپیکټ کوي هم څنګه چې میډم هم خبر وکړه مشتاق صاحب هم خبر وکړه خو که چېرې دغه ایکسپیکټیشنز پوره نشي یا اپ ټو سم ایکسټینټ پوره نشي نو تاسو څه ګڼئ چې د دې ریئکشن به بیا راځي د وایټ هاوس نه د واشنگټن نه پاکستان باندې به نور پریشر راځي ورسره ورسره دام راته وایي چې په کله عمران خان د امریکې دوره کوله دلته کې په نوي چې کومې ضلع مرج شوي دي خیبر پښتونخوا کې دی کې الیکشن او شو ډېر په کامیابۍ سره وشو دا څنګه تاسو یو بل سره دا ویزیت دغه الیکشن دغه پیس پروسس او دلته کې زنانه ووټ چې کوم هغه ټرن اوټ هم ډیر زیات خو د یو بل سره تعلق شته صبر چې تاسو د دې ذکر وکړو د کوم چې پروسس لکه افغان پیس پروسس شروع شوی نو دا خو تاسو ته پته وي چې دا لکه د پاکستان شروع کړی دی او د امریکای په وینا شروع کړی دا مطلب لکه پیل ځل چې دی چې دا حکومت راغلو نو د ټرمپ صاحب او د عمران خان خپل کې دا چې یو بل سره لینک جوړ شو کنه یو شروع کې
اندغه او چې ټرمپ سے مطلب ورته وای چې دلته تزمو هیلپ وکاو د افغانستان کې چې دا پیس پروسس سٹارټ شنو بیا دا پاکستان په وینا شروع شو اوس دا دی چې دا څنګه چې میډم خبر وکا چې دا مطلب دا لکه یو د سټیج ته رسیدلې دی چې التا پہلا زل چې دی لکه دا اوس چې کوم لاست په قطر کې مذاکرات شي نو پاغه کې پہلا زل چې دی د افغان ګورنمنت هغه چې دی افیشل سپکیو خود طالبانو د وینا مطابق هغه انډیویجوال کیپیسټی کې راغلی هغه افیشل ډیلیګیشن نو صحیح د طالبانو دا یو ډیر مطلب دی تر اوسه پر یو ډیر غټ دغه پاتې شوی چې هغه دا وایي چې لکه موږ افغان حکومت سره مذاکرات نکو خو زه دا وایم چې اوس براتلون کې وخت کې لکه مطلب دی امکان دا شته دی وجه څه دی ولې نه کوي مذاکرات هغه دغه خو به لکه ډیر وجوهات کې دي شي یو خدای چې هغه یو خپل ځان یو غټ سټیک هولډر ګڼي ځان یو دا خبره ده پدې چې کبیا فیوچر کې لګ داسې دغه کې دو د اقتدار سره فرمولا جوړې ده نو هغه غټ سټیک هولډر ځان غړي نمبر 1 بل خبره ده چې هغه الریډي لکه په الټا افغانستان کې هم مطلب ډېر اپوزیشن پارټي خوشتا کنه اپوزیشن کې خلک خوشتا نو لکه دا چې طالبان دغه مخالفت کوي غو نه پرې دینو دا لکه طالبانو تل د افغانستان کې هم مطلب لکه باس خلکو نه بیا سپورټ شته دی باندې په دې چې غو د افغان حکومت سره خو لکه څنګه چې هر یو ملک مطلب اپوزیشن کسان وي نو دا یو وجه ده او نو دا چې دی لکه امکان دی چې نیکسټ راوند کې کدا افیشلی راغلو نو بس بیا خو مطلب لکه اوس خو په سلورو پوینټس باندې خبرې کیږي چې یو مطلب دا چې طالبان به لکه افغان سرزمین چې دی هغه چا خلاف نه استعمالي بل دا چې امریکا بدل تنځي او دریم دا چې لکه مطلب افغان ګورنمنٹ چې دی هغه مطلب پیس پروسس کې شامل شي او یو مطلب دی اوربند یا سیز فایر چې دی دا وشي د سلورو معاملاتو باندې خبر روانه دي نو دا امکان دی خبره مونږ کوله چې بل تاسو چې د مرجستیک کم ذکر وکړو نو دا مطلب دی چې یو هوټل نه لکه پہلا ځل چې دی د پاکستان په تاریخ کې چې دی لکه قبایلی سیمو کې چې دی صوبایي الیکشن شو او ډیر خو انداز کې وشو زه په خپل چې دی لکه د خیبر ضلع ته تلې ما سحر چې دی زلاړه ما وکړو پولینګ سټیشنو باندې چې دی قطار کې خلک ولاړو ډیر زیات لکه مطلب د جوش و خروش وو او بیا د لکه خیبر کې خو بیا د خواتین چې کوم د خزو پولینګ سټیشن یو پاغه باندې ډور رش خونو خو به چې کله اورال ریزلټس راغلو نو پاغه کې مونږ وکړو لکه مطلب د بدرې ضلع چې دی الته کې مطلب دا لکه د الیکشن کمیشن چې کوم فګر دی هغه مطابق چې دی الته خزو چې دی نرینه او نزیات وټنه چولې خو تاسو خپل تاسو چې کوم علاقې د اورکزی ایجنسی الته کې څه د زنانه وټرن اوټس اورال څه او بل دار ته وایي چې چونکی تاسو خبر وکړه چې پیسفل شو د الیکشن نه مخکې دا یره هم و چې یره خدای نه خواسته داسې سوشي هغه نو آیا دام یو میسج دی چې افغانستان هم اوس غواړي چې دلته کې سټیبلیټي وي او د ډیموکراټک پروسس چې رواني په دیم خبرو کې اورکزی ایجنسی باندې خبرو کې اورکزی ایجنسی کې هم مطلب لکه د خزو خو ډیر زیات لکه د نرینه او نخو زیات نو خو ټن اوټ خو تقریبا 26 فیصد چې دی خزر وتی وي اوس خدای الیکشن کمیشن هغه رول چې 10% بخامه خا دغه کمی بیا به دوباره الیکشن کې دا ډیره غټه خبره ده د قبایلی سیمو کې ګورم موږ لکه دلته موږ رپورټینګ کړی دی اوسن چې دی دلته مطلب خزي چې دی هغه مونږ ټول پښتانه یو مونږ ته پته دی چې هغه کور نه چې دی نشي وروتلې خزه چې هغه علاقو کې لکه نور پښتونخوا کې مسلې شته خو د قبایلی سیمو کې ډیر حساسیت او چې ډومبي زل دا ډیر حساسیت لوک نو دا ډیره غټه خبره ده او دا ډیر مطلب لکه د خزي د خزو امپاورمنت لپاره د فیوچر لپاره او بل دا چې تاسو ته بدام پتوي چې پہلا زل چې دی لکه دلته دوه خزي چې دی هغه په جرم سیټ باندې الیکشن کړی یو خیبر نه او یو کورم ایجنسی نه او کورم ایجنسی نه چې کومه دغه و خزا هغه د جمهوریت اسلامي کاندیدټو نو دا ډیر لکه خې او پازیټیو خبرې دي ان شاء الله د دې به خو امید دی چې لکه د دې به خو دغه مشتاق صاحب رفت صاحب په خبرو کې اشاره وکړه چې د اقتدار فارموله باندې چونکی خبرې تیر روانې دي یا کنسنسس نه ډیولپ کې د زکه غي ځان چونکی مین سټیک هولډر غړینو غي ګورنمنت سره خبرو تر تکې نه نستل کدغه سید اقتدار سره فارموله جوړیږي هغه به څنګه ای او دارا ته وای چې دا وخت سچویشن سبې چې سمره پرسنټ علاقه باندې افغانستان کې تاسو غنی چې د طالبانو کنټرول دی او یا باقی باندې د ګورنمنت کنټرول دی نو آیا دا په دغه تناسب سره دی ته شیر ورکول کیږي یا به دا سره فارموله وي د اقتدار لپاره او دا تاسو چې وای چې طالبان اول انکار کو افغان ګورنمنت سره دا غي همیشه به د ارګومنټو چې غني زمنګ حکومت امریکای غستې او لکه زمونږ حکومت راسته دي او هغه زمونږ یو لیجیټیمټ حکومت او هغه چې کوم امریکای باندې حمله شو نو هغه د افغانستان نه وشو نه پایک یو افغانیو صحیح دا یو دریزو نو موږ به ځکه خبرې کوو د امریکای سره او موږ له به اختار واپس غیرا کی اوس چې کوم ډیولپمنټ شوی نو هغه دا دي چې دوی به اوس کې نه خپلو کوي ٹھیک او امریکا به د ویډرال اعلان کوي د ټاکم ټاکس اوس روان دي نو په دې کې دا ایکسپیکټډ دا ما په خل باندې ګران کار وایي ځکه چې دا اتم راوند دی او دوی دا وچ په دې کې بده اعلان کوي چې کله نه باغی خپل فوزان شروع کوي افغانستان نوتلو
بیا چکله هغه د خپل فوج د وتل اعلان کوي نو بیا به طالبان د جنگ مده اعلان کوي او دوی دا وایي چې سر ټرمز اینڈ کنډیشن دی یعنی امریکا به مکمل اپریشنی بندی په افغانستان کې دا هغه څونه فوج دی نو هغه به خپل کم بیسس دی هغه به خپل ځان ریسټریکټ کوي هلته به بل به دوی په یونیفارم کې نه ګرځي او دا سیسفایر چې دی جنگ بندی چې ده نو دا به صرف د امریکې دپاره وي دا به د افغان ګورنمنټ دپاره نه وي او بیا چې کله دوی وځي نو بیا به مونږ د افغان ګورنمنټ سره خبرې کوو بیا به خپلو کې مونږ کینو نو ټول نه چې تاسو ته مه وایي کنه چې مهم او حساس چې معامله ده هغه دا ده دوی دا وایي چې ګنې خلک په اور شي او هلته به قبضه وکړي ما په خیال باندې دا به ډېر سټوپټ کاري او دا ښه اپروچ نه دی ځکه چې افغان ګورنمنټ کې هر څه دي خو ادارې جوړې شوې دي د هغې پولیس دی د ایر فورس دی فوج دی اگر چې ځینې خلک دا شته چې د هغې باره کې دغه شته الیګیشن شته کنټروورشل دی د هغې کردار خو چونکې ادارې جوړې شوې دي نو بیا دغه ادارې اوله کول او هغه تسلیمول دا یو ډېر ګران کار دی نو ټول نه مهم کار چې دی هغه دا روان دی اوس چې کوم خبره ده نو هغه دا ده چې دوی به چې کوم قیدیان دي مهم قیدیان پای باندې خبره روانه ده پای کې ځینې فارنرز دي پای کې امریکانی دي آسټریلین دي پکې پروفیسر دي نو لیسټونه ورکړی شوي دي او هغه طالبان مهم طالبان مشران چې هغه په مختلف جیلونو کې وو هغه مو شوي دي یو ځای نه بل ځای بوتلی شوي دي داسې اطلاعات چې کېنی شي اوس د سور د پای باندې عمل وشي نو دا چې کوم فرق تاسو یادې فارمولا نو ټول نه ګران کار دادي ځکه چې افغان طالبان خو الیکشن نه مني الیکشن ته تیار نه دي او داسې یو امکان دی چې یو داسې حکومت میاست راشي پای باندې کار روان دي چې پای کې زیاتره خلک وي چې هغه طالبان په خپل باندې نامینیټ کړي او بیا پکې د افغانستان د مختلفو طبقو نه علاقو نه خلک شامل شي پای کې به دا حکومت نه وي دا خلک نه دي کې دا اوس چې کوم خلک نسته ډاکټر اشرف غنی صاحب او عبدالله چې اگزیکټیو اداري دي دوی خو په یو صورت کې تیار نه دي خبرې ته خو بیا زلمی خلی زاد راغی هغه د تکې ډېر میټینګونه وکړو او هغه ورته دا وایي چې تاسو ارسه کوي خو امریکا دا خوره پرې دي هغه دې نه ځي هغه طالبان سره خبرې کوي که تاسو ځان د دې جوګې غنې چې تاسو بیا د غیسه جنگ کول شي اس اپ ټو یو تاسو کار دی خو به زی نو زما په خپل باندې اوس کوم ټاکس پکې کې نو په دې کې دا ګارانټرز دي چې په دې نه به سچویشن کلیر شي چې د پاکستان دی یو ای دا سعودي عرب دی مهم رول دی دا امکان دی چې کدي چې په دې اتم راوند کې دوی یو ځای ورسي ډاکټر صاحب اوس د دورې چې کمبل یو اسپیکټ هغه باندې لګي خبره کوي چې څنګه ډونالډ ترامپ ویل چې دوه هفته وړاندې نریندر مودي چې دغه ماته ویل چې راکته ایا ته د میډیشن کول شي د پاکستان سره زموږ د کشمیر په ایشو باندې بیا غوول چې او که پاکستان هم دا غوړي نو زه دا کول شم خو بیا د غي چې کوم منیسټری اف ایکسټرنل افیرز د رويش کومار غي پرون دا ویل چې را مونږ خو چرتم د تنې دی ویلي اوسلته کې راهول ګاندي چې کوم دی هغه دا ویلي دی چې کچره ډونالد ترامپ ټیک وای نو د دې دا مطلب دی چې نریندر مودي کوم ته دروغ ویلي دی د افر ته څنګه ګوري او د دې چې کوم دا ریاکشن دی او هغه اوس دا ډیس اون کوي چې مونږ نه دی ویلي دې باندې تاسو نظر تاسو ډیره ښه خبره وکړه چې لکه التا یو هغه یو ان کرای غوندې شروع سره ما سبا مل یو آرټیکل ویل برکادت والا نو هغه چې دی لیکلی وی چې پرایم منسٹر عمران خان دور امریکې ته اٹ ریوالوز اراوند انډیا نو هغه دوره زیات دی امپورټنس ته چې هغه نوري خبرې اله کې کتا سو غوړو کنه چې عمران خان تلای د کومې کومې خبرې کړې دي او پرزیدنت ترامپ لکه ماته لکه ماف پل هغه دادا چې دا د داغوش وینا غوښتل چې تاسو مش سره افغانستان باندې لکه دا پیس پروسس چې پاکستان دې هیلپ وکي موږ به تاسو ریجن چې تاسو انډیا سره دا ایشو روان ده مودی ماته ویلی دی کته ماته وایز به میډیشن اربیټریشن وکا اور عمران خان لکه ویلکم کړه دا خبره خو لکه یو داسې عہده باندې یو داسې ملک پریزیدنت ما خیال نه کیږي چې یو داسې خبره کوي چې چا ورته کړی نه جی ټیکس ولا نو زه زمایي چې کا دو اوس د خبرې نه واپس جی یا چرنګي چې تاسو ویل چې راهول ګاندی ویل ل چې مېبي دا پبلک پريشر چې دا ډیفیوز کول غواړي هلته چې کوم ریاکشن دی انډیا کې مطلب منیسټری اف ایکسټرنل افیئرز دې د وجه دا وی ډینای کړه ډینای خو کړل دی خو لکه دوه کا اوس وای کنه چې مودی قوم ته درواغ ویلې دي او هغه ته بل ویلې دي ټرمپ ته هغه ویلې چې ریزولو کی یا موږ سره میډیشن په کاربیټریشن وکړه بیا هغه دا چې لکه انډیا
امریکې ته ګوري چې به موږ سره دی هغه باندې ته هغه وکا لکه موږ چینه وا موږ سره خبرې پوکا دا خو هغه چې به بیا هغه خبره کوم سوري چې انډیویجوال دور هغه بنې چې چوره به گورنمنٹ دے نیگوسیشن یا ٹاکس وتا ہوا یا ایون میڈیشن آربیٹریشن کا خبر ہے نو مودی پرسنل لگا بدور نہیں جی چرنگے مجھے کو وہی چے دپ پرسنل لگا میڈیشن خو لکی کی چے دوڑ فریق کو وڑی چے پر میڈیٹر باندے ایگریشی ا داد جی چے کا مودی وت ویلی ایز ا پرائم ایز پرائم منسٹر آف انڈیا اور پاکستان ویلکم کڑا دا خبر نو بیا خو مطلب دا چے دوڑا راضی دی خو کا مودی پخپل ہوئی چے مان دی ویلی اور ٹرمپ آئی ڈونٹ تھنک سو چیا بوی چ ماتا ان دی ویلی یاس بیا خو خبر ما خطو اسپیکٹ پدی تے ملاو شریفت سے سید علی گیلانی ٹویٹو کو چے پڑومبی زل دس یو فورم باندے یو لیڈر د کشمیر د پار خبر او کڑکم چے د کشمیر مشر دے بیا پرون بلاول بٹو زرداری چے دغه خبر او کڑ چے اختلافات پ خپل زے خو چے کل د نیشنل انٹرسٹ خبر کیگی او کل دا قسم پاکستان ریپرزینٹ کیگی پ انٹرنیشنل فورم باندے نو زدا سپورٹ کوم بیا دغه جواب کی فردوس شکاوان دغه اغه ٹویٹ چے دے اغه اپریشییٹ کو نو تاسو دا غنی چیرې د دې دورې سره پاکستان کې کوم پولیټیکل پارټیز دی غي کوم یو یواله مخه تراغه او بل دغه افر ته تاسو څنګه نظر کوئ چونکی تاسو انټرنیشنل میډیا سره کار کوئ تاسو یو ډیفرنٹ نظر ساتئ دی ایشوز ته نو دې کې څومره پاسیبلیټی دا څنګه چې میډم خبر او کړه چې سوک په خپل سټیټمنټ نه رستو کیږي اوس ګور ما خو اولم وای چې دا زمونږ لکه کشمیر چې دا زمونږ کور ایشو دی او په دې باندې زموږ څومره سیاسي جماعتونه دي دا غو ټولو چې سم کوم د ګورنمنٹ اف پاکستان موقف ته غاده اغم دي څنګه چې تاسو ذکر وکړو کوم چې بلاول زرداری چې دی هغه دې باندې ټویټ وکړو صحیح نو مطلب دا چې دې خبره باندې هنور اګری دي او دا چې دی لکه دا اولن کیدو که پاکستان کې څنګه حالات بو کنه اپوزیشن او د حکومت منځ کې خو چې کور ایشوز براغلو لکه مطلب ملیټنسی وا یا دینه مخکې مونږ کتلې دي لکه تاسو وکړو په ای پی ایس واقع نه پښې دي دلته نیشنل ایکشن پلان چې جوړ شو په هغه کې ټول سیاسي جماعتونه مطلب یو مطلب کله چې نیشنل ایشوز راځي نو هغه باندې وی خو نور چې نور چې خپل کې کم اختلافات دي هغه به جاری وي صرف په کشمیر به مطلب هغه خو یو خبره ده او بل دا چې دا لکه ډیر زیات ټریکی ایشو ده کنه دا پاکستان او انډیا په منځ کې ډیر زیات حساس مسله ده لکه اوس دا انډیا کې چې کوم الیکشن وشو نو په هغه کته وګوري هغه پاکستان مین فوکس وو چې کوم یو بل سره موږ تریخ تریوال راغله وګړه هغه چې یو بل باندې حمله ولا کوم دغه شو نو هغه ټول الیکشن چې دی مطلب دی په دې باندې هغه چې دی مودي دا خبره کوي چې په دې یو غټلو نو اوس مطلب دی چې لکه دا چې تاسو ذکر وکړو چې لکه مطلب دا انډیا ایکسټرنل افیئرز منیسټری دا وایي کنه چې دا مودي نه دی ویلي نو دا هم مطلب لکه اوسل ته ډېر یو غټ ایشو جوړی دی شي په دې باندې یعنی دی مطلب خدا شو پدی چې کشمیر باندې خو مونږ هر ټایم مطلب انډیا ته دا آفر کړی دی بالکل اوپن چې تاسو راځي مونږ مذاکرات کوو خو هغه انکار کولو نو چې اوس مطلب دا خبره الته څنګه چې ټرمپ وکا کدا رښتیا مودي ویلی وي خو ته هغه بیا اپوزیشن کې ډیره غټه مسله ده کنه پدی چې دا خو مطلب دی لکه دا خو مونږ آف دغه دی خو په کشمیر مونږ سره مذاکرات نه کوي کنه او خدا وایي چې دا خو زموږ علاقه ده هغه وایي چې پاکستان او انډیا په خپل منځ کې خبرې کوي درېم کس نه منو نه منو بالکل دا خبره ده نو کدا فرض کې دا وشي دا ډیر غټ بریک تھرو وي کدا مطلب دی چې انډیا تاسو پرسپکټ ما خیال وی نه دی چې دا ما خیال نه دی ما خیال نه دی پدی چې انډیا چې دی اسنګ مطلب حکومتونه په پاکستان کې هم مطلب د کشمیر کشمیر چې د پاغه باندې موږ سیاست کوو او په انډیا کې خوري زیات پکېږي هغه تاسو وونکو ته نو دا چې د مطلب وخت تر وخت زموږ مطلب د لکه زموږ استابلیشمنت لپاره هم او د غو سیاسي جماعتونو او د استابلیشمنت لپاره هم دا یو مطلب دی چې لکه یو کارت دی بس پوه شئ چې کله اندو ته ضرورت پیښ شي د سی اوي ولي او بس مطلب تاسو چې موږ ختم د افغانستان او علي سره خبره کوله کشمیر باندې هم بس تاسو نظر ځخلم خو دې کې ډونالد ترامپ پیدا ویل چې که زه غواړم نو زه د جنگ زر ختمول شم د ټروپس او بس له شم خو دې کې هغه وی چې 10 ملیون خلک چې د امریکا سره 1 کروڑ خلک د دې سټېټمنټ بیا اشرف غنی دا کنډم کړ چې لکه دا دې ته خو نه قتل د دې مزمت یو کوچ لکه دا د څنګه خبره وکړه چې زب 1 کروڑ خلک وجنما دې سټېټمنټ ته او د اشرف غنی د سټېټمنټ ته دې ته تاسو څنګه ګوري او دا ټول پروسس چې کم ده دا دې نه سمره افیکټ کی دي شي دا زبال حکم کشمیر باندې خبره نه دا کار ده کنه چې دا مونږ د نن سند خیال نه ور هندستان چې کله دا اومني کنه میډیشن جی نو دې مطلب دا دی چې هغه کشمیر یو ډسپیوټ غني کمپلیټ غني او چې کله دا ومنل نو بیا دا دوه پریکانو مسکیو ایشو دا صحیح
اوس پورې غبدا چرو نه منی ابا دا پبلیکلی داس نه منی اغه تاسو په در پاکستان هم تنگ دی اغه هم تنگ دی یعنی دا ملکونو جوړ شوی دی نو بس ته جنگ تیارې دی مو خپل سونی دل ټول نسنو ختم شو کنه او جنگ تیارې کشمیر باندې نو څنګه چې پسې وې دا کار دی دوانو ملکونو د استابلیشمنت لپاره د سیاسي پټو لپاره ٹھیک دی مسلې حل پکار دی ٹھیک افغانستان په دې ایشو چې تاسو ایکسپرټیز دی کړي تاسو وکړه خبره د افغانستان نو دا څه کار دی چې ما په خپل باندې امریکای هر کوشش کړی دی یعنی داسې اسلحه نه ده بغیر د اټم بم نه چې هغه استعمال کړی نه دی نو زما په خیال باندې ټرمپ خو نوم نه دی اغوستی د اټم بم خو کیدای شي د هغه اشاره دغه طرف ته وه ادروایز داسې اسلحه نشته داسې مدراپال بم چې و کنه مدراپال بم چې و په دې ننګرهار کې تورابورا کې هغه استعمال شوی دی نو دا قسمه ګوره امریکا ټول دنیا یو سپر پاور دی هغه په لیډنګ رول باندې دی نو هغه ما په خیال باندې دا قسمه خبرې په کار نه وي چې موږ ټول خلک مړ کړی وي کار نه هغه چې کوم مقصد لپاره راغلی وو بلکې زما دا خیال دی چې که تاسو وګورئ که نه دې ته د هغوی مین مقصد و القاعدې ته شکست ورکول القاعده ختمول تاسو یقین وکړئ چې هغوی ختمه نه کړله خو افغان طالبان دومره ارګنایز دي چې هغه بالکل سایډ ته کړه نن تاسو وګورئ نو د القاعدې هغه وجود نشته وجه څه ده چې د افغان طالبانو یو خو هغوی ته ضرورت نشته مخکې به ته فنډنګ شوې په هغې باندې دومره ریوینیو روان ده افغان طالبانو ته چې هغې ته ضرورت نشته بلکې هغوی داسې اطلاعات دي چې په ګل سټیټس کې هغوی خپل انویسټمنټ کړی دی افغان طالبانو بل طالب چې کوم د القاعده لږ خلک پاتې دی څوک وي 1500 دي څوک وي 2000 دي هغې ته باقاعده کارډونه ورکړي دي او هغه په خپله توګه باندې آپریشن نشي کولی یعنې ټول چې اوس څومره خلک ته د هغې میلمانه دي د یو ځای نه بل ځای ته هغې مو نشي کولی مومن نشي کولی بل د افغانستان نه بغیر هغې کاروای نشي کولی بهر زما په خیال باندې افغان طالبانو چې دا اوس ټاس کېدل نو دی ورته ووي چې تاسو هغې ختم نه کړلو او موږ هلته کې هغې ریسټرکټ کړلو ختم وکړو د هغې قوت مو په ځای باندې کښېنو امریکا په دې خبره پوهې ده ٹھیک ده تاسو میډم څنګه دې خبره وکړه چې داعش ته چې طالبان دومره ارګنایز دي چې هغې په خپل هغه شکست هم ورته ورکړو امریکي ور نه کړی شو یو خو دې باندې هم لږ خبره وکړي بل ډونلډ ټرمپ دا اشاره هم ورکړې ده چې 1.3 بلیون ډالرز چې کوم امداد ویدهل شوی دی یا ایثار شوی دی که چېرې زموږ دغه ایکسپیکټیشنس پوره کیږي او پاکستان چې دی ریسپونډ کوي پراپرلی نو دا موږ به حلولی شو هغې یو خبره به زه چې کوم چې د القاعده او د لکه طالبان ایز این ارګنایزډ فورس وایا یا ګروپ وایا افغانستان چې خبره صحیح جکا ده چې یو نان سټیټ ایکټر سره چې کله یو سټیټ نیګوسیشن کوي نو هغې دا مطلب ده چې هغه یو مین سټیک ہولڈر ریکگنایز کوي القاعده دلته نه امریکې کا موږ به ووایو چې هر قسم ویپن یې هغه کړل استعمال کړل القاعده دا نه ده چې اوس ختمه سللله خو القاعده دا ساؤت ایشیا پرې شو دا ریجن یې پرې شو دې نه بعد د ټول مووز سللل ته یمن ته چې هغه سټریټ آف منډب ده او هغه به نیسو دوله چې کوم لارې دي هغه به موږ کوو نو القاعده لا پورې دوته خطره ده هغه ریارګنایز کیږي ډفرنټ ځایونو چې هغه نه ده ختم بیا دریم تاسو آی ایس داعش خبره وکړله نو داعش لکه فی الحال امریکې ته یو دوره خطره زه وایم چې دوره دا خو دوره نه ده چې چوره دوته د افغانستان چې طالبان لګي طالبان سره نیګوسیشن امریکې بوسی یا بنوسی خو پاکستان رول زمای چې دلته جکه زیات په چې امپورټنت ده چې بالکل هغه موږ نیبرینګ کنټری ده افغانستان چې پیس مطلب چې پاکستان چې یا ډیسټیبلایزډ افغانستان مطلب چې دلته به پیس خرابېږي نو طالبان کا پاکستان د هغه سي چې انفلوئنس یې کړي اور هلته یو نیشنل ګورمنټ جوړ سي یا هغه سي نو ما خیال ده هلته به چې حالات خراب سم سي دی ریجن سره میډم چونکه وخت موږ سره کم دی چې کوم مشترکه اعلامیه چې کومه جاری شوې ده یو خو هغې کې د انسداد دهشتګردي خبره شوې ده چې په دې باندې به کار وکړو بل د ډیفنس باندې شوې ده او ټریډ او توانایي باندې شوې ده هغه 1.3 بلیون خبره هم کوو ایډ خو ټریډ ډېر زیات ضروري ده نو دې چې کله دا ټریډ انکریج کوي نو آیا د دې د ټریډ حصہ جوړېدل غواړي زه دې خبرې ته راځم خپل خو ما چې دې باندې خبره زه دې ته راځم چې نمبر 1 چې کله ټرمپ پرزیدنت ټرمپ هلاکي اوه لاله خو هغه ریسپانس چې موږ چنو ویله
United States Institute of Peace چې کتا سو ګورال تا غا چې کومه ریپرزنټیټیو واغې د نه سوال وک چې به تاسو به لکه سکیورټی اسیسټنس واړو به دا ته ویل چې نو آی هاونټ آسکډ فار اټ ز میوچوال انډرستانډینګ غواړم میوچوال ریسپیکټ غواړم اینڈ ا پارټنرشپ آن ایکول فوټینګ هغه غواړم نو زمان چې داسې پارټنرشپ وي چې لکه ایکول بیسز باندې نو آ به ډېره زیاته آغي ټریډ والا ورته وویل چې وی وانټ ټریډ پاکستان پرائم منسٹر هلته بزنس کمیونټي سره ملاو سوای دا پاکستانی کوکس چې کومه ریپرزنټیټیو شیلا لی چې و هغه سره خبرې مبرې سوي بللې کانګرس چې پاکستان اوس غواړي ټریډ وایي چې لکه موږ ټریډ غواړو مجھا ایڈ نہ غواړو نو ایڈ اور هغه خبره خو فلال نسته دا پاکستان تک دو چ ریلیف ور قبل غواړي ما خیال ده به ټریډ چې هغه ور سرو کی اور پاکستان حکومت غواړي دا جی رفت صاحب دا ټریډ خبره چون کی میډم وکړه دا وخت ضرورت هم د پاکستان ته چون کی فائنانشلی چې پاکستان سترنتن شي امریکی دغه ټریډ کې دلچسپی ته تاسو څنګه ګورئ او آیا دغه دی کې خپل سه انټرست هم شته کاغه نه پاکستان په خپل خپو او درول غواړي او کنه څنګه چې د سی پیک خبره کیږي نو ډیولپمنټل پروجیکټس خبره کیږي د بزنس خبره کیږي د انرژي خبره کیږي نو آیا دغه په کې خپل سټیک سم شته دی یو خو تاسو اول د کولیشن سپورټ فند چې دغه ذکر وکړو مشتاق صاحب وکړو هغه خو خان صاحب خو چې دی کله مطلب که تاسو یا چیف پله پوزیشن کې چې به نو مطلب دی خو به ډېر زیات دا د بینټکونه کولو که نه چې دا خو مونږ مطلب د رینټډ آرمی لکه دا رینټډ ګورنمنټ مونږ یو نو ما په خیال خو هغه خو به زه یم چې که اوس هغه خپل خبرې ورته یاد وي نو خان صاحب پکار دی چې لکه دی ته خو مونږ وانلو دا که نه او هغه دا ذکر کوله چې مطلب دی مونږ ته ایډ نه ټریډ نو دا ټریډ په باره کې چې کوم مطلب دا خبرې شروع شوې دي یا هغه کوم ملکتونه کړي دا خو مطلب که دا وشو دا خو مونږ دپاره ډېر زیات په مطلب دی لکه د خوش قسمتۍ خبره وي او ډېر لکه مطلب ډېره فایده به مونږ ته راکړي په دې چې مونږ خو آلریډي په ورلډ لیول باندې چې مونږ وګورو زمونږ خو هر چا سره مطلب چې څومره ایون زمونږ پڑوس کې چې کوم ملکونه دي د هغو سره زمونږ چې کوم اول ټریډ هغه مطلب لکه ډېر کم شوی دی که نه ډېر زیات او مونږ ملک خو تاسو ته پته دی چې هغه په قرضو چلیږي دا اوس چې مطلب اوس چې دا حکومت راغلو په دې وخت کې مطلب ډېر زیات د فاینانشل کرایسس نه تیریږي روان دی نو که دې کې مطلب دو یو بامانی مطلب دی چې لکه یو بالکل افیکټیو مطلب دې سلسلې کې مطلب پرمختګ وکړو دا به زمونږ ډېره غټه کامیابي وي خو دا دی چې دا دوره زر مطلب ممکنه نه دی دا به وخت لی اوس لکه دا د عمران خان صاحب چې دا پیله کومه دوره دی دا لکه مطلب دی چې شروع نه یو ډېر ښه آغاز وشو اگر چې مطلب دی مخکې به د دې دغه راځي او ډېر زیات مونږ ته مطلب دی لکه خوشفهمۍ کې پیدا کېدل نه دي په کار په دې چې دا ملکونو سطح به خاص کر امریکې سره زمونږ ډېر زیات مطلب دی لکه تریخ تعلقات هم پاتې شوي دي مفاداتو خبره وي که نه خدا دې چې بیا نیکسټ مطلب نیکسټ ټایم داسې چې هغه بیا چې مطلب لکه دو ملاقات امکان وي لکه څنګه چې ټرمپ وایي چې که زه مطلب پاکستان دورې خواهش ظاهر کړی دی که نه نو که داسې راځي نو بیا مطلب دای چې دعوت قبول کړی دی کړی دی دعوت ورکړی شو دا به کدا راغلو پاکستان ته دا بیا ډېره غټه خبره وي نو بیا داسې دي کې چې د پرمختګ امکانات ډېر وي جی مشتاق صاحب دغه سیناریو ته چې دا ټریډ مونږ د بزنس خبره کوو د تجارت خبره کوو افغانستان ته دې نه څومره ګټه رسېدی شي چونکه پاکستان چې دی یو ګیټ وے دی د دې په لاره چې دی نو دا بزنس کیږي او پاکستان په دې کې دې نه څه فایده وچتولی شي دا څه شیزونه دي ستاسو په خیال چې پاکستان ایکسپورټ کی د هغې په بدل کې امپورټ څه شي پاکستان هغې نه پیسه وګټي او دا ټریډ چې دی دا وده وکړي داسې ده چې پاکستان تاسو وګورئ په خپله باندې ډېر د کرایسس شکار دی موږ سره انرژي کرایسس دی تاسو وګورئ اوس دا چې کوم نوی ټیکس ولګېد نو څومره ټیکسټایل مل دی هغه بند دي زمونږ نو موږ په خپله باندې ډېرو مسلو ښکار یو خو دا ده چې زمونږ ګورو تاسو افغانستان ذکر وکړو نو پاکستان افغانستان ایران هندوستان چې کله ستاسو ګاونډ کې تعلقات ښه نه که نه او لارې کولو نه یو بل ټریډ نه نو تاسو دومره لرې موږ سره دومره سو غټ کارخانې هم نشته نه موږ سره دومره غټ څیزونه جوړو چې موږ به امریکې ته ډېر زیات دي که نه ما په خیال باندې امن دپاره کوشش پکار دی دا چې کوم تاوتریخوالی دی په دې خطه کې چې دا هل شي بل افغانستان دپاره ډېره آسان کار دا دی چې هلته کې هر چا حکومت وي هر څوک وي او پاکستان نه بغیر د هغې بل څوک په کار نه راځي تاسو وګورئ پاکستان هلته چې کوم نه سبا سفارتخانه ده نو هغې باندې دومره رش دی د ویزو چې هغې هینډل کول نه شي ویزې ورکړي دا ولې زیاتره خلک چې دي بیماران دي بیماران پاکستان ته راځي نو دا دومره پاکستان ریوینیو دی نه ګټلی شي او ښه پیغام هلته خلکو ته ورکولی شي
چې دا وکی او زیات خلک پریپر کوي پاکستان صحیح ایت ارزان پر وځي د افغانستان د ګډ ګډ نه خلک پاکستان ته راځي خو امریکا جو کې دنیا غټ ملته هغه نه بغیر تعلقات نه موږ تاسو په دې چې کول نه شو په یو ان مانداري اختیار دی د اړخ خپل کلب دی صحیح یورپین یونین نه یې پلاس کړي نو پاکستان لپاره دا یو ښه چانس دی ښه ډیولپمنټ دی خو بدله کې موږ نسایلی او دا یو ډیر غټ سوال دی د خلک په تیر شو وختونو کې تاسو ګورئ چې کله به په خطه کې غټ چینج راته امریکای او پاکستان کې ډیکټیټرشپ راوستو اوس هم داسې ده چې د هغې لپاره یو کمزوري حکومت چې هغه د هغې لپاره همکرم باندې هغې لپاره سوټیبل وي نو دا یو خطره ده چې هسې نه چې بیا زموږ نه یو داسې کار والي چې هغې موږ ته هېڅ پیدا نه وي زموږ قوم ته زموږ وطن ته پیدا نه وي پیدا هغې ته بیا موږ سفر کېږي او په لکسز باندې موږ دوکه شو نو پکار دی لیډرشپ له مشرانو نه چې هغې هغه تېر شوی چې کومې غلطۍ شوي دي چې اوسه پورې موږ سفر کوو دا یو جن نه چې دا لک جذباتو کې نه زو او ذاتي سوچ نه کوم چې ماته پیدا ده نو غنځه هغه پیسې لوکم چې میډم بالکل خیری دار ته وای چې دا کوم طرف ته مشتاق صاحب اشاره وکړه رفت صاحب وشه تاسو خبر وکړه چې کومې غلطۍ نه شوې دي په تیر وخت کې دغه د وجه یو ټرست ډیفیسټ پیدا شوې تاسو څنګه غنی مختصر راته وای چې دا ټرست ډیفیسټ په ختم شي دا غلطۍ نه بچې دې مونږه ریکټیفای کو او جی یو د کې دا چې مشتاق صاحب خبر وکړه د چې به زه یو صرف اډیشن کوم چې انویسټمنت اپورچونټیز ملاو سی کنه ټریډ مطلب دا نه چې مجال تشیان لژول تنه دلته راځي چې کوس ډیر زیاتې جی لکه انویسټمنت اپورچونټیز چې ملاو سی دواړو ملکونو د پاره بشي بل تاسو سوال و چې لکه ټرست ډیفیسټ به لکه دا چې کوم ګیپ ته دا به څنګه بریچ کیږي نو هغه والا خدا دا چې لکه پاکستان لکه خلک اوس دی هغه چې دی چې چونکه موږ ضرورت تا وته پاکستان ضرورت تا ورته نو ځکه موږ امریکای لکه لشکي بار ورځ مخچو ګور دلته پرزیدنت اشرف غنی راغای بیا دلته حافظ سعید گرفتار سوی غنه بعد التا غتا لاړو پرائم منسٹر انوائټ کا دا خبرې جی فلال وقتی دی یو انډیورینګ پارټنرشپ ته پاره پکار دا چې هغه میوچول ریسپیکټ وی بل ټولو نه غټه خبره زمیم چې دادا چې موږ لکه بدقسمتی دادا چې یو پولیټیکل پارټي رئیسی بیا هغه شاتنۍ والی پالیسیز ختمې کی بل چې رئیسی بیا هغه خپل پالیسیز راولي موږ فورن پالیسی چې پکار دا چې کنسیسټنسی وی ریجن دا یا ګلوبل دا یا نیبرز دی هغه دی هغه چې بیا دا خبره به وی چې موږ به یو سټانس وی اور یو کنسیسټنت پالیسی وی پالیسی او څوک به مو فور ګرانټډ نه سي هم دا کنسیسټنسي په کار د پالیسیز کې او موږ امید لرو چې په دغه چې کوم اعلانات شوې دي دا د پاکستان د لپاره د سیمې د لپاره د افغانستان او پاکستان ترمنځ تعلقات د افغانستان پاکستان او انډیا ترمنځ تعلقات او د لپاره به خشي او راتلونکو وخت کې به د دې ګټورې نتیجې را برسېره شي پروفیسور ډاکټر منحاس مجید خان صاحب استاسو رفت الله اورکزی صاحب استاسو مشتاق یوسفزی صاحب استاسو درته ډیره مننه جی کتونکو پروګرام تاسو وکړو موږ له اجازه ترا کوي الله پامان